بدخشان او تخار کې ترافیکي پیښې ګڼ شمېر ملکیان مو شهیدان شول. سلام، وخت مو پخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبرونو ته. بدخشان کې ترافیکي پیښه د یوې کورنۍ 4 غړي مړه شوي. د بدخشان په شهر بوزرګ ولسوالۍ کې د یوې کورنۍ 4 غړي په یوه ترافیکي پیښه کې مړه شوي او 7 تنه نور ټپیان شوي دي. د بدخشان لپاره د طالبانو د امنیه قومانداني ویاند احسان الله کامګار وایي د سوارلیو موټر د تیز سرعت له امله له لارې اوښتی چې له کبله یې موټروان 2 میرمنو او 1 ماشوم ژوند له لاسه ورکړی او 4 ماشومانو په ګډون 7 تنه ټپیان دي. د راپورونو له مخې په ټپیانو کې د 3 روغتیایي وضعیت نازک ښودل شوی. بل خوا په تخار کې ترافیکي پیښه کې 2 طالب وسلوال وژل شوي دي. راپورونه وایي د تخار په مرکز تعلقان ښار کې د طالبانو یو رینجر له مازدا ډوله موټر سره ټکر کړی دی او پکې سپاره 2 طالب وسلوال وژل شوي او 2 تنه نور ټپیان دي. تر اوسه پخپله طالبانو د دغې پیښې په اړه څه نه دي ویلي. د اختر په ورځو کې په ګڼو ولایتونو کې په ترافیکي پیښو کې تر دې دمه د لسګونو کسانو د مرګ ژوبلې خبرونه خپاره شوي دي. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله سپارم. ښې چارې، ښه وخت.